او منم تکړه چل درځي او ځان ته ګوته نیسي منم تکړه چل درځي او ځان ته ګوته نیسي خلک دې پیژني دړی غرګینه غرنګ وباسي خو زه لیونی سري ګریوان یم دولت نه لرمه بیا هم انسان یم ادمیت نه مې ته څنګه وباسي. مهرباني جي. ګران کتونکو د عمر صاحب وفادار صاحب دی چې د دې اپډیټس لپاره د هغې چې کومه شاعري ده کوشش کوو چې د هغې زیاته نه زیاته شاعري مونږ ریکارډ کړو ټیم په ټیم باندې تاسو د هغې شاعري چې ده د هغې په اواز کې د هغې په الفاظو کې د هغې په انداز کې تاسو ته واورو مونږ سره اوسئ. نه جي زما یو نظم دی زمونږ یو ملګری دی ډېر خوږ او زبردست ملګری دی عبدالله عبید صاحب د حاجي آبادو د هغو یو نظم و لوی سوړه په جنګ نو ما بیا لیکلی و لوی سوړه جنګی دا یو نظم دی نو مطلب خو پکې ډېر دی خو بهرحال څوک ورته به سوچ کوي یا به نه کوي وایي هر سړی عقل د هر چا ځان له ځان له عقل دی یو شانې څوک نه دي څوک هوښیار او څوک کم عقل دی هغه بېوقوف دی هوښیارانو کړی نقل دی خپله چې ځان وژني خپلې خېټې څه چاړه جنګوي او لوی سوړه جنګوي. مهرباني دي. او هغه به قبل قمقل چې د هر چا سیاري کوي ځان هسې هوښیار ګڼي خویونه بازاري کوي غرق دي چې بې ځایه د بنګ بوټي څه خواري کوي دا لکه د ټرک څه په بازار کې چې ریړه جنګوي او لوی سوړه جنګوي. او هغه بل احمق بوله چې ډېر د چا یاراني نه وي ازمایلي نه پې کړی امتحاني نن که خوشحالېږي خو سبا به پریشاني نه پوهېږي خلک چې د نوي څه زړه جنګوي او لوی سوړه جنګوي. او څه په کار غریب له چې سیالېږي د مالدارو سه کله سمیدی شي خوار غریب سرمایهدارو سه نه سموي ځان چرې نایک د زمیندارو سه چرته کې د ژرندې د ناوې سه د شوړه جنګوي او لوی سوړه جنګوي. مهرباني جي. او غرق به وي خوشحاله به د دې دنیا په ژوند نشي پویه به د سره د خوږې ځوانۍ په خوند نشي ویلی دغه خلکو ته د سره عقلمند نشي څوک چې د پردي ټوپ سره خپله بوساړه جنګوي او لوی سوړه جنګوي. ژوند تېرول غواړي په دنیا کې په هنر سره خپې غځول غواړي همیشه د خپل صادر سره سله وهي سر سړی په خپله د کمر سره نه ښایي ملګرو څوک چې غر سره موړه جنګوي او لوی سوړه جنګوي. څوک چې په هر حال کې د الله شکر وباسي نصیب چې غناوي د غمونو نه به خلاصي دا که نه وي جاړي به سسوبي ته به ناسي څوک چې پېښور سره په زور خپله باړه جنګوي او لوی سوړه جنګوي. او به هم ملګرو په دنیا نشي خوشحاله څوک چې خوشحالي نه غواړي دې دنیا کې چاله شک دې پکې وي زه چې ورشو چا مولاله څوک چې د غریب د زوړ چوپال څه دوه پوړه جنګوي او لوی سوړه جنګوي. نو ځمکه د عابد و وفادار پې کړی کر دی هسې نه خفه شي زما د زړګي سر دی خیر که نن سبا د خپله ملکه مسافر دی نو ابه قمقلان وي چې واده سره خوړه جنګوي او لوی سوړه جنګوي.